الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا بدي مباركة دورك إذا زمنك سوار لسم درسته أو بآخرني درس كي منك سورة البقرة كي لجيو او په سورۃ البقره کې یو سل درې نمبر آیت ته رسیدلو. په دې آخرنی آیتونو کې الله سبحانه وتعالی دا خبره بیان کړه چې یهودو هغه وحی پرېښودې وه، کومه وحی چې ورته د الله سبحانه وتعالی طرف نه راغلې وه او تورات یې پرېښودې وه. دغه شان قرآن هم نه منو، او دا خبره مونږ پرون بیان کړه چې کله یو سړی وحی پرېږدي نو دی د شیطان په وحی کې مصروفه شي. نو چې کله دوی دا وحی پرېښوده، الله سبحانه وتعالی دوی اخته کړل په جادو کې، نو په جادو پسې روان شو. واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. په جادو پسې روان شو، او هغه وجه مونږ بیان کړې وه چې ولې یهود نسبت د جادو سلیمان علیه السلام ته کوي. او الله نفي وکړه دې خبرې چې دا دوی غلطه خبره چې سلیمان علیه السلام جادوګر و. هلته مونږ ټول تفصیل بیان کړو د جادو مسله. مونږ تفصیلا بیان کړې وه چې جادو څه ته وایي، او بله دا چې جادو اثر کوي د الله سبحانه وتعالی په حکم سره، او د جادو نقصانات، او د جادوګر خواته تګ، د کوډګر خواته تګ، او دغه حکم هغه مونږ ټول بیان کړو. اخرنی یو مسله زمونږ نه پاتې شي، او هغه ده که یو سړی باندې جادو وشي نو دی به څه کوي. یو خبر دلته دا یاده ساتي چې زمونږ د پښتنو د دې مسلې نه هم هسې ګپ جوړ کړی، افراط او تفرید پکې دی. افراط او تفرید یا د حد نه اوړي یا د حد نه کمیږي. نو بس دیسی خلق زنگ با ملکونو که چاگو چی جادو سر اشتین نا سر کئی، او پا او بانی رد منگ پرونو کو پرونی درس کی چی دوی دا قرآن و حدیث خلاب خبری که سوک چی دا خبره کی. بل طرف تا کمی چی منی پا او که باز دا سی دی چی بس معمولی خبره او پا دا بانی چا جادو کرده، خپای خویی گی چی دا بانی چا جادو کرده، که بیماری گی پا دا بانی چا کوری کرده، که تجارت خرابی گی پا دا چا سکرده. یعنی هر خبره هم دی سره متړی سید جادو اثر کوي، خو دومره دغه ټیم جوړول نه دی پکار. نه که جادو د باندې چرته وشي او څوک در باندې وکي، نو الحمدلله دغه علاج په قرآن او حدیث کې شته. او په هغه سړي باندې به علاج کوي چې دغه عقیده تاته معلومه. دا همه خبره هر سړی چې دکانې کول او کړی چې زه علاج کوم او زه دا کوم او دغه کوم، او ته پسې روان عقیده ته ګوره. اصل بنیادی مسله عقیده ده. نو اکثر زمونږ د وروڼو خویندې یو کس پسې ولاړ شي، د هغه عقیده به د شرکیه عقیده وي، د هغه عقیده به خراب وي، او هغه به په خپله جادوګر او کوډګر یې دې علاج نه ورغلی خواته. بله مسله، جادو په جادو باندې ختمول نشتی. جادو په جادو باندې ختمول نشتی. لکه یو نیم کس باندې جادو شي نو دی وځي زما په جادوګر پسې را جادو رانه ختم کړي، نو تا هغه سړي کې څه فرق شو کوم چې تله او دې دپاره چې جادو وکړي، او دې دپاره به کې نشره وایي. او حدیث کې دا راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړې ده، جادو کول او وهل د جادو په ذریعه دا حرام دي. لکه جادو د باندې چېرته وشي نو د هغې دپاره به هغه علاج کوي چې هغه شریعت ښوولی. نو چې تم جادو باندې علاج کوي، نو خو تا د جادوګر دا خبرې ومنلې چې دا صحیح دي که نه. او د هغې د علاج دپاره الحمدلله مونږ یو تفصیلي بیان کړی د جادو او د بد نظر علاج، نو هغه بیان واورئ به کې ما تفصیلي طریقه بیان کړې وه. خو دا یو خبره وه اهمه چې جادو په جادو باندې لرې کول دا حرام دي. د هغې نه بعد په یو سل څلور نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو يتسيتش دا أولني ندادة أولني أواز دا مؤمنان تدا القرآن بيترتيبك القرآن تشيت شروع كده سورة فاتحين ده ديزي بوري يا أيها الذين آمنوا تكينشتي دا أولني ندادة أواز دا مؤمنان تا يا أيها الذين آمنوا نبيدلت دا خبرية دا ساتيتش كلا يا أيها الذين آمنوا ويليش إنه بيوت أخوكي كدزك إن شاء الله تاتا خبرك أي دا خبر الله سبحانه وتعالى تاتك يا أيها الذين آمنوا أي إيمان مالو بل شاتني لقي الله الله سبحانه وتعالى من توي من كده مشكلة جرى القرآن تطبيق كو لقوه بنور خلقه ماني جسمان كو چ پلان یې هغه په کیرا هغه ته دا خبره هغه ته ځان ته نه ګوري چې زه په سوره وبو کې یا ایها الذین آمنوا تبکم دن داخلین وګو د کیره چې الله تعالی تاسو لا تقولوا راینا موای تک دراینا وقولوا انظرنا اوای تک دنظرنا واسمعوا او اوری الله يراعينا تكي مواي أواي انظرنا تي سمعت لبش لباز خلق بار بار بزي دي خبري تي إشارة كومة جتا وست إحساس وش ردي خلق ما ترجمة كري دو بزي پوري زي دي ترجمة داشوا سبا مطلب يقوش الله يراعينا مواي انظرنا واي بس بس لازم بعلماء ترجوكي لازم بدا علم بمخي زنگران ما تيد اغنى متقوس كي جدي سمعت لبش مصرف ده قرآن تشه ترجمه کول و دیس کار نکی لازم بود قرآن مجزم پو کول واری ترجمه خودو کرده خدا تا چی رسه ترجمه کرده دی مطلب سره یهود با در رسول سلم خواهتر ارکلو دیر او مخی تفصیل ذکر شو او دایو دوکباز او حیل باز قوم او سنگ چی وسم ده دوی تاریخ ده غده وسم ده غده نو دی صحابه کرامو با رسول سلم توی راعینا راعینا مطلب نیز ما خبره واوره که من گلی هازو که من توقع کرده نبودی که خو سحر جنیشتی یهودو به دین غلط فایده است لیم بی السینتی اگو بد اتا کهوی نجمع بی وصل لگه کگکر راعینا در راعینا مطلب نیز ما شپنکه او یا داد اگوی پا جمع که قمق التبیوی نو دو بد دیتا کہ ہوئی رسول صلی اللہ مطلب بدو کسی دوی آگا خبر رکی کم چی بودی صحابہ اکرامو کولا دوی با کنزلی کولی رسول صلی اللہ وطعنم فی الدین لگیم بی السنتهم وطعنم فی الدین دین کی بی طعن کول دین پوری بی خانده اللہ پیغمبر تو تا سب رائینا نوائی تا سب ہوئی انظرنا انظرنا مطلب من تغور واس بودی انظرنا کی سنکی کدی تا تیر کو گو کی و کو ششو کی خوصب کی نکیینا اللہ و تدہ بلتکی اوخو چی داوائی چی کل تاسو داوائی دروازہ بندشوا یہودو تا پس صرف پا دی آیت کی و پا دی جملہ کی لا تقولو رائینا و قولو انظرنا و اسمعو پا دی کی دیر فائدی اولنی فائدہ پا دیزی کی اللہ سبحانہ وتعالی من تدہ مسئلہ خی چی تاسو بمشابہت نکوی دا یہودو او دا نصارا و سلا دا فائدہ دیزی نروزی دویم خبر پا دی که دادا یو اهم قائده دا پا شریعت که چی کلی یو خبر تا غٹی خبری ترسی نو دا ولم مکو چی دروازه بلکل بندش دریم مسئلہ چی کلی خبری که نو دیس عبارات گوره دیس الفاظ گوره چی اغم مناسبی سلورم مسئلہ پا دیزی که دار دا اهم مسئلہ دا او دا خصوصا علماء و طلاب علم و تا دا فائده لی را حمل چی کلی پتا پسی سوک راشی او تانا دیو مسئلی تا پویسو کی او تور توی چی دا ناروا دا نو دا غیب پا زیو تا بیا بلا روا مسئلو خایا لکو سیو سڑے پتا پسی راغی دیو معاملی باری کی تا پویسو کو مالی معاملتا و توی دا سود دی خدا خوز دا غیب مالی معاملات تی تاجر دی نو دی سیمو پریده چی دا و توی دا سود دی و خبر ختم شو بل بدیل بل دا دی پا زیو تا بلا لا رو خایا چاگر روای پا اسلام کی بلتا کہ او ہو او دا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ وا حدیثوں کی عام در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتا سوری دلیو
د رسول سم د طریقو چې څوک په سراغ ته پوس وته کې یا رسول دا کار کولای شم نه ته نشي کولای دا کار نشي کول هان دا کولای شي نو بل لاري ته خو دا د عالم کار دی چې د مسلمانانو ته لاري تنګي نه کچه ته یو ځکه مسله بیان کړی دا حرام ده نو وس دی مؤمنانو ته دی عوامو ته اغه لاري مو خای کوم چې رواتي چې وی تنګي نه نو دا فائدم د دې نه غست کی دلته یو بل فائده زمون په دې ملکونو کې او زمون د خلک اردو جبه والا یا پښتو جبه والا دوی د حضرت او حضور ټکی استعمالوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره او صحیح خبره ده چې دې استعمالول نه دی روا سره یو چې زه خدای ادب او احترام د لاسه وي اخو ته د ادب او احترام د لاسه وي خدای هغه خلکو نه ته پوښتو کوم خلک چې دا ټکی د دې لپاره وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حاضر ناظر دی و سیدا صحیح عقیده ولا دا خبره کوي حضرت محمد صلی الله علیه وسلم حضور صلی الله علیه وسلم اخو ادب نه وای خو کله چې ته دا ټکی وې نو هغه ته ملار کولا وشو او کته دا ټکی پرې دی نو هغه ته ملار سي شي بند بشي بل دا چې د حدیثونو د سمره ذخیره چې د دنیا کې روایت دی او د صحابه کرامو اثر چرته هغه د رسول صلی الله علیه وسلم لپاره دا ټکی نه دی استعمال کړی او حالانکه هغه زموږ نه زیات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت کوي بیا هغه مشران علما زموږ نه زیات د صحابه کرامو سره محبت کوي هغه دا ټکی نه دی لګولې نو د رسول صلی الله علیه وسلم نوم چې له درود و سره وایي دا ټول غټ ادب او احترام دی د صحابینو ماخلي ابو بکر رضی الله عنه عمر رضی الله عنه دا رضی الله عنه وایي دا ټول غټ ادب او احترام دی خدا خبره چې حضرت او حضور دانشتي نو دا بعض الفاظ اسړی دومره سختي به کې موږ خو دا خو الفاظ دی وی نه مسله د عقیدې ده دا خبره نه چې غټه وړه ده مسله د عقیدې ده بنیادی مسله ده وللکافرین عذاب الیم او د کافرانو د پاره عذاب دردناک دی ما یود الذین کفروا نخوخی کافران د کتاب والونا اهل الكتاب اغسوب دي يهود نصارى ولا المشركين وند مشركاننا ان ينزل عليكم من خير من ربكم دا خبر تنازل كريشي بتاسو سخير ده طرف درب استاسنا دي ذيك الله سبحانه وتعالى ده يهود ده نصارى وده مشركان وحسد وزد بيانه ده مؤمنان وسلام چې دوی دا خبره نه خوخي چې دا الله دې ترپنه سره خیر راشي په چا باندې په دې مؤمنانو باندې خدیجه کې ته فائدہ ذکر کوم هغه ناشنا فائدہ چې دوی هغه خیر نه خوخي زمونږ د پاره کم چې دا الله دې ترپنه راځي یعنی دوی ترپنه خو نه راځي کنه نو څنګه به دا يهود او نصارا د خپل ترپنه خیر مونږ ته راورسې الله وي خپل خیر خو پرې ده چې دوی مونږ ته خیر راورسې الله چې کوم خیر موږ لره کوي هغه زموږ د پاره نه غواړي نو څنګه به یو يهودي او نصراني او مشرک راولګي او طالب د خپل طرف نه خیر درکې نشي کوي او چې کله دسی په ظاهره کې کوله پوه شي چې طالب دوکه درکې او سچاله او سچلي جوړ کله د الله خبره د سینې دی ویلي چې دوی ستاسو د پاره خیر نه خوخه خیر نه درکې وی دوی ستاسو د پاره هغه خیر نه خو خی ينزل علیکم من خیر من ربکم د الله له طرفه نو د الله له طرفه خیر دی دوی طرف نه خو نه دی به هم زموږ د پاره نه خو خی نو څنګه به دوی هغه خیر خو خی زموږ د پاره چې خپل طرف نه راکې دا خبره زړه ته کوزه کې دا بنیادی مسله والله یختص برحمتی من یشاء او الله خاص کوي په خپل رحمت سره چا لرچی وواړي دا قمقلان دي ودا رحم بچاري دا الله سبحانه وتعالى ودا خد الله كار يتشا بوري خاص كي دا پیغمبري رسول صلى الله عليه وسلم دا خد الله كار الله يعلم حيث يجعل رسالته دا خد الله مرزي لجي كم جي پیغمبري وركي بيد الله رحم دي بعربو بني خصوصا جي بو كي دا پیغمبر راولي بي مسلمانانو بني عموما جي دا پیغمبر الله غوي تنسيبكو هدي دلا حسد او بوس کول او قما قلتیا الله رت ربنا راغله ان شاء الله رب شي په سوره النساء الله وي کدوی ته خبره والا شو دغه دوم رب خلان دي
چې کجوري په اډو کې بل پاسه چې کوم سپین پوستکی د بم چاله ورنکی دا دومره بخیلان دي. نو دوی دا نه ده خوښه چې دا پیغمبر زمون د امت سردار شي، د دوی دا نه ده خوښه چې دا قرآن موږ ته میلاو شو، دا خیر دوی زمون دپاره نه خوښه. والله ذو الفضل العظيم او الله خاوند لوی مهرباني دی. بل اعتراض به یهودو دا کو چې دا ستاسو څنګه شریعت دی چې په دې کې نسخ راځي، او نسخ په عربي کې دې ته وایي یو حکم بدلول په بل حکم سره چې هغې نه وروستی، یعنی یو مسله ده، دا مسله بدلېدی شي چې کله په دې پسې وروسته بله مسله راشي، نو دې ته په عربي کې څه وایي؟ نسخ. لکه تاسو به دا ټکی ډېر اورېدی دا مسله وایي منسوخ شوې ده، او زموږ د په ملکونو کې خو چې کله یو حدیث سره نه لګېږي څه ووایي؟ وایي دا منسوخ شوی، دا منسوخ ټکی به تاسو ډېر اورېدلی، دا منسوخ دا مطلب وي، یعنی چې دې پسې وروسته بله مسله راغلې ده نو دا مسله یې ختمه کړې ده. نو یهودو اعتراض وکړو چې دا څنګه دین دی چې دې کې مسله راشي او بیا بدلي، دا څه دین شو؟ حالانکه د دوی خپل یهودیت کې دننه د نسخ دا مسله شتي، او دوی په دې دین کې شتي چې هغه په روان ایتونو کې به راځي او په روان درسونو کې، او دې کې اعتراض وکړو په مؤمنانو باندې چې دا څه خبره شو؟ نو الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړو، ما ننسخ من آية كشرت منك منسوخ كو يوايت أو ننسيها يا إهير كستانا نأتي بخير منا رولو منك غور داغينا أو مثلها يا بشان داغي يا أغشان هيت رولو أو يا داغينا غور رولو. وده نسخ ده مسألة بلك تاسو ته واضح کوم چې ستاسو په دې ذهن کې خکېږي. اولنی مسله خو دا ده چې زمونږ د ټول دین هغه زاړه دینونه څه کړي دي؟ هغه نسخ کړي دي. برای خبره چې وکړو اسلام تیر شوي دینونه منسوخ کړي، بل ته فایده ده یاد ساتي چې هغه ټول نه دي منسوخ کړي. وجه دا ده چې د عقیدې بنیادي مسایل څه دي؟ هغه پاتې دي. وس تورات کې چې کوم مسلې هغه منسوخ شوی دي زموږ په دې شریعت سره، خو ټول تورات خو نه دی منسوخ شوی، هغه عقیدې هغه مسایل پاتې دي، عقیدې مسایل نه بدلېږي. دا نشي کېدی چې نوح علیه السلام ته چې کوم وحي شوی وه هغې توحید جدای، او د رسول صلم ته چې کوم وحي کېږي د دې توحید دی جدای، دا نشي کېدی. یو شان دی توحید. نو بنیادي مسایل څه دي؟ هغه پاتې دي. یا بنیادي عبادات لکه مونځ، موز دا پا هر یو شریعت کشتی خو طریقه جدا ده، نو سه منسوخ شوی دی، طریقه منسوخ شوی دی، خو بنیادی عبادت سه دی اغا پاتی دی اغا ندی منسوخ شوی. بعد اغیه نباد رازو نسخ پا دی شریعت کی دن نه، دا خو نسخ شو بهر، خو نسخ پا شریعت کی دن نه، دا پا یو سو قسم سره، او دا هم مسئله توسط واضح کوم و پا آسان و الفاظ واضح کوم. کل خودی سی چی یو مسله منسوخ شي دغه په ځای بل راشي، او کله دي چې منسوخ شي او دغه په ځای بل را نشي. لکه مثال سورۃ المجادله کې الله سوي و اي مؤمنانو چې کله پیغمبر خو له زینو سب ور کوي صدقه به ور کوي، دا مسله منسوخ شو کنه؟ د دې په ځای بل مسله راغله نه درغله بل، خو مسله څه شو؟ ختمه شو. په دې په بدل کې بل مسله را نه لاله، او دیسی دیری مسئلی دی چې الله منسوخ کړي په بدل کې بله مسئله ورکړې ده. بیا د هغې مقسم دي، کله کله الله مسئله بدله کړي منسوخې کړي او د هغې په شان بله مسئله ورکړي، بلکل د هغې په شان دي. چا په ذهن کې مثال راځي؟ خو صحیح شوه، خو یو شان نه شو که نه؟ یو کال نیو منسوخ شو په کور کې، یو کال زنانه بندول منسوخ شو په رجم باندې. نو رجم او بندول یو شان دي؟ یو شان دي؟ نه دي یو شان. نه، هم اوله کې چې دی که د شپې څوک اوده شو په ده باندې خوراک څښاک او کوروالی حرام شو، تا مسله منسوخ شوه، خو بل شان مسله راغله، هغه شان خو رانه لکه. و دې باندې ښکلی مثال هم نږدې روان دی، قبلې مسله.
بيت المقدس ته رسول صلى الله عليه وسلم مونږ کو کنه بیا الله منسوخ کړه سته وړوله کعبه ته نو دا اوس منسوخ شو خو یو شان دي یعنی یو شان دي نه بګي یو ګران دي نه بګي بل شان دي یو شان شو خو کله نه کله دي سکیږي چې کومه مسله چې منسوخ شي اگر کوم چې په سره شي هغه اسانه او غولنی سي اگرانی باقی باندې مثال په سورۃ الانفال کې براشي چې اول په شریعت کې دا و چې یو مجاهد به د سو کافرانو مقابله کوي د لس یو مجاهد به د لس کافرانو ای یکم منکم 20 صابرون یغلبو 200 شل به دو سو مقابله کوي او سلبا د سو کوي د زر مقابله کوي الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا وسوى الله مسألة سانكرا الله تبتك تسوى كم زوري ودي يوم مقابلك سوء دعا وسأغ زلم مسألة منسوخ شوى وأسانة مسألة باني لكي بسي كم رالة دا أسانة دا كغرانة دا أغا أولاني چي واغ سوى أغرانة خكلنا كلا دي سكي دا كما چي منسوخ شي دا أساني أو أغا أولاني سي دا کوم چې منسوخ شي دا اساني چې بصیره شي اګرانه او په غي مثال لکه څنګه چې دوی وي لکه په سورۃ النساء کې براشي چې مخ کې داوا چې یو خزف فحاشیو کې نو دا به په کور کې بندې په کور کې به بندې د دې سزا ده ورسته به حکم د سرهغه رجم چې دا به رجم کې چې کله د دې وادي او د شنالک نو د رجم دا مسله ګرانه ده کله بندول په کور کې ګران دي د رجم دا ګرانه ده نو کله دي سین کې به ورسې دي کنه مسله منسوخ شي نو کله یو شاعر دمانه منسوخ او ناسخ او کله منسوخ ګرانی ناسخ اساني او کله ناسخ ګرانی او منسوخ سي هغه اساني والعلم عند الله دا غیره به دا مسله ده ساتي چې قران کې د نسخ چې کله راځي نو هغه دي سي چې تلاوتهم ختم شي او حكمهم ختم شي لکه آیت الله سکی لری کی دیز که الله سوی او ننسها که من چلتا یوت منسوخ کو یه هیر کو هیر ولو مطلب سلی دا قرآن نی بلکل ختم کو نو پا دی قرآن کی دیسی آیتو نوو چی وس نشتی پا دی کی او حکم ام نشتی لکه ابن مثال قرآن کی دا آیتو چی یو ما شم دیو زنانن لس پیری پی وس کی نو پا دبانی دا زنانن سشوا حرام شو لس پیری نغایت منسوخ شو غایت شتی با قرآن کی و یو زکیم دی سیت نیشت اغا حکم منسوخ شو دا لسو پیرو پیو سکلو دا مسئلہ دام ختم شو پا دیو رسی دی کنا دوی ما طریقہ دالا چی حکم منسوخ شو تلاوتی پاتی شو دا دیر تی اغا تلاوتی پاتی شو او مسئلہ سشو ختم شو لکا مثال چی لیو خزی خاون مرشی نسوم را عدت بتیری نا سبب مشتر سوری دا خورو ستا یو کال بتیری دا یو کال دا مسئلہ سشوا منسوخ شو حکم ختم شو اگا آیت شتی با قرآن کی کنیشتی آیت شتی یا دی با اندغا مثالو مخرازی چی پیغمبر خوال ورزی نسب وڑی صدقہ قدمو بین ایدی نجواکم صدقہ اگر مسئلہ ختم شو خو اگر آیت سشو اگر پاتی شو خکل ناکل دیسی کی چی آیت ختم شی او مسئلہ پاتی شی دی قرآن کی دیسی آیتون او چی اگر ختم شوی دی اللہ منسوخ کلی دی او اگر حکم سدے اگر پاتی شوی دی لیکن پا قرآن کی یو دا آیتو الشیخ والشیخت اذا زنیا فرجموها البتا نکالا من اللہ واللہ عزیز حکیم چی کل یو علک واده کلی یو جنی واده کلی دا واده شوی او دوی زنا وکی نو دا برا جم کوی نکالم من اللہ عذاب دل اللہ تربنا سزادا واللہ عزیز حکیم دیس آیت با قرآن کشتی وست نشتی خدا مسئلہ شتی که نشتی دا مسئلہ شتی نو آیت ختم شو حکم سے شو آغا پاتی شو پا دی ورسی دیو کنا دا مسئلہ چی کل پا مدرسوی که پا جامعو که بینی دا غیر پارا غرد کوششون دی طالبانو کری و التزی و ناسی و لکی و کتابون ویشه بلشه تا استما دا طول مسلو حاصل پا اسان و الفاظو که بیان کو گو دین بعد بیم تا سنی پوشی نو بیا
لا يلومن الا نفسه فزان دي ملامتك اقدام په واضح طریقې سره تاسو ته بیان کړو چې دا نسخ څنګه راځي او څنګه نه راځي بل مسله د یاد ساتي اهمو دا اخرنی ذکر کو نسخ په دې مسله کې چې نسخ ګوره په احکامو کې راځي په عقیده کې نه راځي او نه په قصو کې راځي قران څو قسمه دی درې قسمه کم کم دی قصي عقيده احكام قصي توحيد احكام دا نسخ صرف احكام وكره جي عقيده كي نرزي دا كي دين هي چلتا تدوي مثال سي چ زمان علاوا بل چا تبچغا نوای رمضان شب نو او بیا بل صورت کی وای چ وای نا بنیادی مسئلے نے بدلی عقیده کی نسخ نشرت قصه کې نه راځي قصه کې نه څه راشي بیا زړه قصه دروغ ده لکه صلی الله موسی علیه السلام قصه بیان کی چې فرعون دا چل دي سی وکړو بیا په بل صورت کې هغه مسله پرې دی وی چې نه دي چې فرعون نو دلته هارون علیه السلام ولاړو نو پلانی ته دا خبره وکړه نو دا خدای زړه قصه څه شو او دروغ شو نو په قصو کې نسخ نه راځي او په عقیده کې نسخه احکام کې راځي د عبادتو په مسلو کې راځي چې دې سم کوي الله وینې دې سم کوي یا دې سم کوي الله وینې دې سم کوي په دې کې نسخ راتلی شي اهم خبره هغه ده یاد ساتي دا نسخ چې دې د عقل مطابق ته په دې کې اس عیب نشته يهود اسد اعتراض کړي الله سبحانه وتعالى حکیم و علیم ذات ځکه الله سوي دا دعا یې ټول پوره کوو به دا خبره تکوم الم تعلم ایت نبوی أن الله على كل شيء قدير يقينا الله فارس بان دي قادر دي ألم تعلم آية نبويه أن الله له ملك السماوات والأرض يقينا الله دا غد پار باچائي دا اسمان وهو دزمك دا وما لكم من دون الله او نشتي تاسل رسوا دلانا من ولي ولا نصير سوك دوستو نمددگار دي زكا الله سوي ويزب هر سبان دي پوهيما با چاية دا اسمانون وزمه كي دا چا سر دا اغد الله سنو الله حكيم ذات عليم ذات الله تا پتر چه دي مسألة كي دي انسانانو تا فايدة نشتي بدل اكرا یا دا انساناني نشي كوله نو اغي سكرا بدل کړه په دې کې صاحب دي ډاکټر پوسی چې کله موږ ورشو نو ډاکټر موږ ته څه ویلي کی دوايي ویلي کی چې دا د دوايي به استعماله بل پیر لږ ته ورشي هغه زړه دوايي به نور نه استعماله او دا به استعماله بل پیر لږ ورشي خې کوم کی بل پیر لږ ورشي دوايي به سره نه استعماله ستا د جسم د حالات مطابق ته دوی ته دوی لیکي نو دغه شر رب العالمین بودی انسانانو باندې پوه دی د دوی د حالات مطابق الله احکام بیانی چې دې سي کوي بیا نه مناسب د دین بل مسله ده الله غبا یې کړه نو عقل خو نسخ منی منی کنه منی منی او بل الله سبحانه وتعالى دین دی چې هغه به کې سبب یې مونږه مونږ خدای د يهودو اسي پالتو اعتراض ده و ناشنا خبر داره چې د یهودو په دین کې هم نسخ راغلی دی خو دوی د زد د لاسه هغه خبره مې هېره کړه ام تریدون آیا تاسو غواړئ ان تسألو رسولکم چې تپوسونه وکړئ د رسول ستاسو نه کما سئل موسی من قبل لکه څنګه چې تپوسو نشیو د موسی علیہ السلام نه د دین مخکی اے یهودو تاسو که سدی شي تپوسو نه کول غواړی د دې پیغمبر نه لکه څنګه تپوسو نه چره چانه شیو د موسی علیہ السلام الله خپل پیغمبر ته په سورۃ النساء کې ورشي په اخرنی ایتونه کې یسالوک اهل الكتاب ان تنزل عليهم كتابا من السماء و اذا اهل الكتاب تنسوا غواړي چې کتاب نازل کړو فقد سألوا موسى أكبر من ذلك موسى عليه السلام دي دير تبوسون كلي فقالوا أرينا الله جهر ألا من توخى كم جيكي دي الله كتر اشتين اي ديسيوكا كتر اشتين اي ديسيوكا دا تبوسون اغو دير زياد كلي موسى عليه السلام تنكره ألا ورتو خاخا سنگم جي خبل پیغمبر تنكره ديسي كزو زيرادر دا پیغمبرون تنگوه
او ذکر د دین رسول صلی الله علیه وسلم نه کړي و متفق علی حدیث ابو صحیح بخاری سے مسلم کې نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قيل وقال رسول سمد قيل وقال لما نكرد قيل وقال فالتو خبري آغا خبري چه آغا سفايدنا ورکي ديني او ندنيوي دين رسول سمد نكرد تاويل ما ويل او دويم وإضاعة المال او مال فالتو لك والإسراف كول او دريم وكثرة السؤال او دیر تو پوسونو نم رسول صلی الله علیه و آله یو حدیث کی درازی رسول صلی الله علیه و آله انما هلك من كان قبلكم بكثره سؤالهم سسن مخکنی امتون جی سمرا تباشوی دی او صدر اس تباشوی دی پیغمبران نے تو پوسونو لیر کول اسلو جے تو پوس نہ روا دے نہ تو پوس پر طریقہ د اعتراض نہ روا دے او دوی چه بکم تا پویسونه کول اغای دیده پار نکول چه زانی پوه کول اغای به اعتراض کول چه ده معلوم کده سوی خواهد دغه چه ده مکه مشرکان کل چه رسول سلم پا مکه که ولا مدینه تنور آغلی اغوی کوشش کول چه ده پیغمبر پس طریقه را تین کو ده پیغمبر پس طریقه را تین کو ده پا یو خبره که اون خلی نا اغوی لارو ده مکه نا مدینه تا پچا پسی لارو یهودو پسی ورتیوی زمان پا علاقه کی و کس راوتی ده ویچی زی پیغمبری او تاسو اهل کتابی تاو سر علم ده من تا دیسی سوالون او خیلی چرا دغا پیغمبر نیو کو چرا گیری کو اگو تا دری خبری او خوی و یو تا پوست چا او کئی دا ذوالقرنین تا پوستی او کئی یو تا پوست دا اصحاب کهف او کئی و دریم تا پوستی دا روح مبارک او کئی که ددل دا طول خبرو جواب در کو نو دے بے پیغمبر نرے او کدر دو جواب در کو او دے یوی در نکو دے بے پیغمبر دے دیورلو و اصحاب کهف سوکو اللہ صورت تنزلوکو ذوالقرنین سوکو و اسالونک عن ذوالقرنین دوی تپوس که ذوالقرنین اللہ خبروکر روح ببارکی قول الروح من امر ربی در روح ببارکی ورتو اجدا علم سبدا اللہ سرد نو دا دو جوابی ورکو دا یو جوابی ورنکو نو دا سوالو نبا اگوی پا طریقه دا اعتراض کول یو خو سوالی که سره را پاسی وی چیز زن پا دین پوکو ویس خبرانا نو دا رسول اصل خکل چی رسول سم دینا منا کردی تا پوسو نبا نکوی نو صحابه کرام اگو دیر منون کی خلقو نو دا اگوی پا زنون که با دیر سوالو نبا صحیح سوال با خونی شو با کول ذکر انس بن مالک رضی اللہ عنہ چی منگ با انتظار کرو چی سوک راشی سوک بانده چی راشی او تپوسو کی بانده چی خوبا کی دیتا نگوری چی اجازت شتی او که نشتی ناغا براغ بدو براغ داریک با تپوسو نشورو کنون داغوی با دا خواه خوا چی دی سوک راشی تپوسو که منگ تبا علم زیاد شی نو یو خواه او دیتا نگوری چی سوال اجازت شتی او نشت دویم داغوی سوال سی اغم ناشنا سوال حدیث که در ازی چی او بدو راغ پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی او جماعت ترانه نواتو نو تپوسیو کوئی دا عبدالمطلب اغزوی کم زیکی دی دا پلار نمولم وان اغزتو دا چا نمولم اغز نیکا کم زیکی عبدالمطلب اغزوی او دا رسول سما جزیو چا غبا دا ملگرو سر یوزی که ناستو نو پتا با چانی شو لگو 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 کم زیکی دی پیغمبر نو اغواتوی دا سور سپین چی ناسته در عبدالمطلب زوی دی نراغ پسی وی تر عبدالمطلب زوی آقای آوزیم وی زبا دن سوال کوم و مشددون علی که فی سوال و سوالون گوی زمان دی سختی رسول سم درد لگولی و موسکیش و نیغ کیناس وی جسا سوالی کوئی وی اسمان چاجور کرد آقای اللہ زمک چاجور کرد اللہ دا غرون چاو درولی اللہ وی دغ رب و نوم دن تپوس کوم و قسم دن در کوم کم رب چی دا اسمانونه او دا زمکی او دا غرون و درولی تا اللہ را لگلی اگر یوزا اللہ را لگلی بیئی والا دا قسمون ارکو بیو تیوی منشتی پا شریعت کی اگر یوشتی بیئی دا قسمون ارکو زکاة شتی بیوشتی بیئی دا قسمون ارکو تپوز دو کل حج اوشتی در وجو تپوزی کل داشتی وی بس سیدہ دا تپوزی نیو کلو قسمون ارکو آخر داشتی قسمون ارکو خبر ازل بس واپس شوی نه دیرو مونه کمو مونده که با کومو
رسول الله صلى الله عليه وسلم کدا سره رشتہ وی او په خپل خبره عملو کو د جنت دغه د سوالونو مم دې سخ څنګه شنا سوال به وکړه برو کله کله رسول صلی الله علیه وسلم ځکه یو ورځ صحابه کرامو له دې سوالونو خون ورکړم او به سوالونه کول کول رسول صلی الله علیه وسلم په منبر باندې خاص سوال چې کله کې نو دې تم ګور چې مخامخ سره ستړي د مده وخ وسره شتي کنيشتي د دې باز سره د خپل سوال غمي خو په دې ځکه به دې راټینګ کی چې ته به جوزه سوک سړی حالاتو ته ګوري زی ته ګوري وخت ته ګوري دا زیر ته پوس دی نه دی دا سړی ستړی دی دمه دی ته پوس پر ادب دی موږ بیان کړي که تاسو اورېدلي تفصیلا د عالم نه ته پوس کولو ادب خیر ما دا خبره بیانوله چې ته پوسونه ډېر شو ډېر شو کس پاسې وي رسول زما پلار کم ځي کې دی نو دا خو څه سوال نه دی ستا پلار کم دی مړ و دغه پلار رسول صلی الله علیه وسلم په جهنم کې دی الله ورته ویلو په جهنم کې دی دې سره خپه شو نو دې ځان ته خپله دا مشکل جوړ کړو څه ضرورت و چې ته دا تپوس کړې الله ایت نازل کړو یا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم ای ایمان ولا دا څه شي نو باندې کې تپوسونه مکوې چې ته راښکارې شي بیا به خپه شي نو دې دلاسه صحابه کرامو بیا ډېر تپوسونه نه کول ومن يتبدل الكفر بالإيمان أو سوك كفر واخلي ببدل الإيمان كي فقد ضل سواء السبيل يقينا دي قمراشو دني غلارنا ود كثير من أهل الكتاب خوخي دير دا أهل كتابنا دي زكا الله سبحانه وتعالى دا يهودو د نصارا او بل حقیقت بیانې دوی څخه وخی لو يردونكم من بعد ایمانكم چې واپس کی تاسو ورستو د ایمان تاسو نه کفارا کفر کوونکی اهل کتاب څخه وړي چې دوی کافران شي سبحان الله په ټول عالم کې نظر وچورلوه کفر او کافران شرک او مشرکان په قسمه قسم ډلو کې چې څومره دي او څومره مذهبونه دا ټول اسلام ته یو دي ټول اسلام ته یو دي یهودي نصرانی هندو سیک بودی چې سب بلا دی خو هغه ملګری دی د دوی ټولو سره په مقابله د چا کې مسلمان کې ود کثیر من اهل الكتاب او دا حقایق رب العالمین بیانی هغه ربی بیانی چې هغه په زړونو عالم دي او موږ په خپل سترګو ولیدل او په پوښ چې کفر ټول یو دی موږ ته زمونږ ملکونو ته زمونږ ځوانانو ته زمونږ خزو ته زمونږ دینونو ته زمونږ عزتونو ته زمونږ عبادتونو ته زمونږ امن او امان ته دا ټول یو دی چې مسلمان په امن کې نشي مسلمان به څنګه مسلمان مړ کوي د مسلمانانو ځوانان به څنګه په نشو تماشو راړو د مسلمانانو زنانه به څنګه بې پرده کو څنګه به روډونو ته راوباسو د مسلمانانو دینی تعلیم به څنګه ختمو د مسلمانانو محبت د پیغمبر سره به څنګه ختمو د مسلمانانو محبت د قران سره به څنګه ختمو ټول گیم او ټول کوشش هغه په دې روان دي او د حقیقت څه بیان کړي زه خپل خبره نه کوم الله بیان کړي ولې دوی دا زموږ نه غواړي حسدا من عند انفسهم ده وجه ده كنينا ده طرف ده نفس نور دينا من بعد ما تبين لهم الحق ورست ده دينا جخكار شوه ده دوية حق دي زكاة ناشنا فايد زكار كوم وتاسو با شكر وباسي چه الله سبحانه وتعالى ده خوك كتاب تاسو لده كده او فايده ده یهود و نصارا من سره حسد کوي کنه کوي کوي حسد سره الا کوي چې کله ته پته ولګي چې پلانې سره چې څه شی دی دا فائدہ مند دی او دا حقیقت دی یهود و نصارا د اندوانو سره حسد کوي نه کوي یهود و نصارا د سیکانو سره حسد کوي نه کوي یهود و نصارا د بودیان موزیان د شینه جیدو سره حسد کوي نه کوي موږ سره حسد کوي
یله کړه په ټول دنیا کې ته مونږ ملو شو چې حسد کوي مونږ سره وجدا ده چې دوی ته په ټول ته خپته ده چې دوی سره چې سدي د اصل حقیقت ته نو ځکه زمونږ سره حسد کوي لکه اوس دوه کسان دي د یو سره سم ډېر مال دی د بل سره د سره مال نشته حسد کوونکی به د چا سره حسد کوي چا سره چې مال دی د بل سره سره حسد کوي نو دا فایده زړه ته کوزه شوه دا ډېره ناشنا فایده ده یهودو نصارا چې مونږ سره حسد کوي نو هغوی خبر دي په دې چې حقیقت او حق دین هغه د چا سره دی هغه د مسلمانانو سره دی که صرف د دین د لاسه دوی مونږ سره دښمني کوله نو دوی سره ډېرو خلکو دینونه بدللي دي دوی له دینونو نه د هغوی سره ولې دښمني نه کوي دا دښمني صرف زمونږ سره کوي د دې د لاسه کوي چې دوی ته پته ده چې اصل دین هغه دا دی او بیا دا درته ووایم په دې مسلمانانو کې وتم بیا پته ده چې کوم په حق دي دا وتم بیا پته ده لکه د تصوف دا دین چې دی د ګوټونو دا دین او د الله هو الله چې کوي خبا قاعده د انګریزانو په ملکونو کې په ریډو باندې داسې چینلې راځي او په ټي وي باندې چې د هغې نه د تصوف خوریږي ته به حیران شي الله وایي دوی ته ورسره حسد کوي او دغه ځای کې چینل چلیږي په کې د ده بیان دی دا خو مسلمان دی د ده بیان پکې څنګه لګېدلی وجه دا ده هغو ته پته ده چې د تصوف کې چې کله ورننوتې نو حق دین د نه څه شو هغه پاتې شو ځکه دا تاسو به اورېدلي وی دی بازو ته د دنیا په هر ملک کې اجازه ته بیان کولو خیالم دی کنه دی بازو ته اجازه ته چې څه کوي ولی هغه ته پته ده چې دوی کې څه نشته نو په دې مؤمنانو مسلمانانو کې چې کوم حق پرستی دا مغوی ته معلوم دی هغه خدای هر څه خبر دی الله سبحانه وتعالی پر دین باندې موږ د مرګ پورې قائم او دائم لري فاعفو واصفحوا نو ما فیک و یوم خوالوی د دوی د سزانا حتى یأتی الله بأمری تر دې چې الله براولي خپل حکم یعنی څه چلو کوي ما فی ورته کوي مخ ته واړوي الله براولي حکم د څه حکم د جهاد نو دا مسله وي منسوخه شو په جهاد سره خو صحیح خبر ده چې نه ده منسوخه شي دلته مطلب دا دی چې تاسو د دوی نه مخ واړوئ خپل دعوت مو ودروئ خپل دعوت کوئ ته چې د هر چا خبرې ته ګورې او ودرېږي بیا خو ستانه ستا کار نه کوي دین به درنه پاتې شي دا مسله خو اوس هم په شریعت کې شته ان الله علی کل شیء قدیر یقینا الله په هر شي باندې قادر دی واقیموا الصلاة وآتوا الزكاة او پابندی د مانځه کوي او ورکوي زکات الله وی دوی ته سره حسد کوي تاسو زور ورکوي سره عبادتونه او څه د بعض د سادهګان مسلمانان دي لکه اوس یهودو نصارا سي چې لوګي زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوری وخان دي کله دغه تصویران جوړ کی کله پیلم جوړ کی کله سو کی کله سو کی دوی دا کار وکړه ته زور ورکه د رسول صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت بیان کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو ته وخای چې پیغمبر سوکو سوک نه دی به سوکی دی به روټ تر وسی زموږ ملکونه کې روزي کنه تیرو نه به وسی د غریب سړي دکان به وسی د غریبانو ګاډي به وسی کچر ته یو پولیس دوه غریبانو ولړ هغه به ګمړه کی او ټول کسوک بیمار دی امبولانس ته لار بندش کسوک کاروبار له ته وړه غوته لارې بندش ټول نظام درهم برهم کی دا وی موږ د چا سره محبت ته رسول صلی الله علیه وسلم دا نه پوهیږي ساده سره دی دوه کارونه غوی وکړو او موږ پوه نه شو یو زموږ په پیغمبر پورې وخاندل دی وکړو نو دوی مې سي چلو کو زمنګ پلاسي مونږ ته نقصان راکو زمنګ تجارتونه زمنګ گاڑی زمنګ کورونه زمنګ دکانونه هر څه مونږ بخپلو لاسونو خراب کړو نو هغه په دې څخه پکې یو خنچ تر ورته راوځي بلکې هغه واړم د چې دې سره راوځي دې روټ تر راوځي او دې د دکانونو وسیزي او دې د چغې وې او دې په کې زخمی شي هغه د واړي او تاسو چې نو څه فائدې دی وکړه ستاسو روټ تر وته څه فائدې وکړه د مظاهره او د روډونو تر وته چې مغوال د په شریعت کې ګورې نشته
رسول صلی الله علیه و آله مکه کې څومره کلونه تیر کړي؟ دیارلس. په دې دیارلس کلو کې یو مظاهره کړې ده؟ ها نه ده کړې. روټ تر اوته صحابه کرام راوتی روټه چې موږ کمزوري خپل حق واړو، چې د سزې څه شی سيزلې، چې د سزې وران کړې نه، چې طاقت تی نشتی غلې کړه، بس خبره ختمه شو. خرور تر اوته دا خو ته خفه سات جوړې، بل دا چې د يهودو نصارا په ځان پورې ښه خاندې، چې یو خو تاسو موږ له دا نقصان راکو چې زموږ په پیغمبر پورې مو خاندل، بل طرف ته موږ ځان له په خپله نقصان ورکو. نو دا فائدې د ساتئ چې دا مظاهرې مظاهرې او دې روډونو ته دا راوته او دا چغې چغارې دا په شریعت کې نشته. وما تقدموا لانفسكم، او هغه څه چې تاسو یې مخکې لیږئ د خپلو ځانونو دپاره، من خیر د نیک عمل نه، تجدوه عند الله، وبمومی هغه د الله سره. یعنی د دې نه بله غټه خبره نه شي چې سړی به مطمئن شي. ای مؤمنه، ته چې څه کېده او په کوم ځای کې ملاویږي؟ د الله سبحانه وتعالی سره. سړی زه پیسې جمع کوم جمع کوم، بینک اکاؤنټ کې ملاوي، دا یو ناشنا اکاؤنټ دی، دا جمع کیږي د چا سره؟ د الله سبحانه وتعالی سره. بیا الله سبحانه وتعالی څه کوي؟ یضاعفه لکم، هغه به یې دله دوچنده کړي بیا، او ښه ډېرې به یې دله واپس درکړي د قیامت په ورځ. د دې سره په انسان کې تیزي راشي په نیکو اعمالو کې. ان الله بما تعملون بصير، یقینا الله باغ عملونو چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی. یهودو نصاراو به بله یو ناشنا خبره کوله. وقالوا ووی دوی لن يدخل الجنه، هیڅ چیرې به نه ننوځي جنت ته، الا من کان هودا او نصارا، مگر هغه څوک چې یهودیان یا نصرانیان. صرف دوی شي زوان زامن دی، هر څه ځان لټکه کړي، تورات نه مني، پیغمبر نه مني، زبور انجیل نه مني، او جنت ته به څوک ځي؟ یا به یهودیان ځي یا به نصرانیان ځي. الله ناشنا خبره کوي. تلک امانیهم، دغه خو د دوی ارمانونه دي. الله وی بی دلیل خبری ارمان باندې ته څه کار کی؟ دا اصل خبره ده. قل تورت وایا هاتوا برهانکم، راوړئ خپل دلیل، ان کنتم صادقین، که چېرته تاسو رښتینی. دلیل راوړئ. د دین دا فائده یاده ساتئ چې زمونږ دین دا جوړ په څه باندې دی؟ په دلیل باندې دی. دا بعض ملګري او بعض مسلمانان زمونږ د دې ټکی نه تنګ دی، وي دلیل او دلیل. لکه په هره خبره کې دلیل، چې څه خبره کوي قرآن کې شتي، څه خبره کوي حدیث کې شتي. نو د دین جوړ په دلیل دی، چې دلیل دې ختم کو بیا خو مسله ټوله ورانه شو. ته خپله مرضي کوه، دی به خپله کوي، دی به خپله کوي، هغه به خپله کوي، او ټول ولا نوم د دین ورکوي، او د دلیل تپوس د چا نه مه کوه، نو خو مزي شو. هر سړی به خپله منمانی کوي. الله وی نه نه، دا نه چلیږي په دین کې. دین کې چې چلیږي، هاتو برهانکو، راوړه دلیل. او دلیل د څه؟ دلیل د قرآن او حدیث، دلیل د وحي. یعنی مطلب دی چې دوی ته ووایه چې راوړی یو وحي، په هغې کې دي دایي چې یهودی به صرف جنت ته ځي او نصرانی به ځي. جنت ته چې به ځي هغه دا دي، بلا بلکې من اسلم وجهه لله، هر هغه څوک چا چې تابع کو مخ خپل الله ته، مخلص الله په دین کې، او الله چې ورته څه وي هغه منله، وهو محسن وغي نیک عمل، فله اجره عند ربه، نوی به د ده دپاره اجر د ده په نیز د رب د ده، ولا خوف عليهم، او نه به هیڅ یره په دوی باندې، ولا هم يحزنون، او نه به دوی غمجن کیږي. د رسول الله سلم خواته د نجران نصارا راغلي، په سورت ال عمران کې به تفصیل راشي. نو بحث مباحثه شروع کړه د خپل دین په باره کې. یهودیان هم نه شو، نو دوی په دې خپله مباحثه کې رد وکړو په چا باندې؟ په یهودو باندې. دې سره یهودیان را ګرم شو،
يهوديان ومليان ناس ده رسول صلى الله عليه وسلم بيتك وبمجلس او نصرانا نصارى وتوي ويتاس ويسو مني ني انجيل منو ني عيسى عليه السلام منو زي اغو بس لا قرم شو ويهوديان سي شي يهودي ستوي نمو عيسى عليه السلام منو نتورات منو دوانو منسكي جگلش الله يتونا نازل كلو وقالت اليهود او يهوديان ليست النصارى على شيء شندي نصارى بيس دين وقالت النصارى او نصارى ليست اليهود على شيء شندي يهوديان بيس دين وهم يتلون الكتاب او حال داتي دوي الولي كتاب علم وسرشت ده علم باوجود يهوديان رد كي بچا باري فنصارى نصارى رد كي بو يهوديان باري كذلك قال الذين لا يعلمون دغسي ويلو دغشان بويلو اغكسانو چين بوي دل مثل قولهم بشان دوينا ددوي ده سوك تيچ علم وسرانو قال الذين لا يعلمون مشركان دمكي نصارى سنشو نصارى وتذكره هم محكو نشو وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء الله يدغش ان وينا اغا خلقهم كل شيء علم وسرى نو بعض مفسرين قلت مراد سوق دي ده مكي مشركين اغو بموي ورسول صلى الله عليه وسلم بايس دين نري مسلمان بايس دين من دين زمن سرى نري نو وينا غاني دي درين ونصشوي يوشان شو يا مطلب ده دينا اغا خلق دي چه ده يهود ونصارى ونمخ كي تير شوي دي اغه يبم الله ويدغ ويناغاني كولو دغ جگړي به کولي تپ حق دين نه زپ حق دين مو زپ حق دين مو تپ حق دين نه دغ شي به وي کول فالله يحكم بينهم يوم القيامه نو الله في سلوك بميز دوي کې په ورځ د قیامت فيما كانوا فيه يختلفون هغه سکه چې دوی په هغه کې اختلاف کوو د قیامت ورځ په تو لګی چې يهوديان په حق دي او که نصارا په حق دي او که مسلمانان په حق دي او که بل مذهب والے دي قیامت ورځ ګره ډیر ناشنا ورځ ده ډیر غټ غټ فیصله وب دغه ورځ کې ډیر غټ فیصله وب کې یو غټ فیصله چې وکي هغه دا فیصله چې څوک په حق او دا فیصله وب کې د کمی جنگ جګړې چې زمونږ بده خپل منځ کې یو بل سره ورانی او په خبره په کله په وړ خبره کله په غټ خبره حقیقت وب کوم ځای کې معلومیږي او په آخرت کې پاتې کیږي څوک په حق او څوک په ناحق نه الله سبحانه تعالی د هغه ورځې د سختونو او امتحانونو لري الله موږ په امان کې ساتي بل کار بدوی دا کو يهود او نصارا او مشرکانو کې بل بیماری دا و چې خلق به د الله د جمعتونو نه منع کول ومن اظلم او څوک دی لوی ظالم ممن دا غچانا منع مساجد الله چمنکی جمعتون دا اللہ ان یذکر فیها اسمو دا دین چی یاد کریشی باغی کی نم دا اللہ وسعا فی خرابیها او کوشش کی پا خراب والی داغی کی یعنی دین اللوی ظالم تا اس تا اللہ معلوم دی نشتی لوی ظالم لکه يهودو بد بيت المقدس نه خلق منه کول مشرکانو بد کم جن منه کول مسجد حرام الله وي په دنیا کې او په مخلوقاتو کې غټ ظالم هغه دی چې الله د کور نه خلق منه کوي دا غټ ظالم دی او بیا نن سبب دی مسلمانانو کوم دي سيشت په جمعات به بورډ لګولای بهر صرف په پلاني مذهب ولا دلته راځي او صرف په پلاني مسلک ولا دي کنه الله کور دي الله کور کې څوک دا قصي کوي وان المساجد لله جمعه له خدای الله دي دا کور دي الله دي هک دا الله کور دي جوړ کړی نو بیا غو ته هر سړی پرې دي دا وګینه چې زمو مذهب ولا دی او کنه دي او که خپل کور دي جوړ کړی نو بیا څه ده بیا هو کو کستا کور او کله الله کور نو بیا وګی دا قصي نه کی ال تجل الله دا کور جوړ کینو یو خو په دغه نوم بهر واچي چې به پلاني مسلک والا به صرف دلته راځي نور به نه راځي نو یو دا مسله بله مسله په موږ کې بیا دا ده چې هغه د دینه وړه ده خو بیا هم مسله ده هغه ده
کسوک چرتا جماعت جوڑ کی نبیا دے پا ہر زی کی بزان خکارا خکارا کئی چیلے خلقو دا پتاولی چیلے جماعت چا جوڑ کلے ما جوڑ کلے او دا مولا بے دی زنی نوالے نی پریدی دے برا خکارا دا چل دی سی مولی سب دا ولی او دا دی سی روز آنا با دے چگی چوغاری ہوئی پا جماعت کی کتا بزی ہو لیکن جماعت تی جوڑ کو پیتی کولو سلک ہے بس تے گا خلق با تن چی آگا موز با تن پریدی با دی زکی تا اللہ کور دی جوڑ کو دا سر اخپل نوم میں دو چی ما جوڑ کلے ہیں زکی تا تجارت تا چا سر ہو کو دا اللہ سر دیو کو بس اللہ تا پری دا تجارت تا اللہ سر نشو چی تا زیب زی رہے دے دا خو تجارت تا دا انسانانو سر رکے او دا انسانانو تا خیل چی بای زم سو کیا ما دا زان نبا قصر واخلی من سر غملاو شوی دیش دیر کسا دا زان نبا یو قصر واخلی یا قصر و بیراتاو شی ستا دیتا چی با دی جماعت کی ما خرچ کرده سل دا بیانی بلکہ دیسی کسوک تا پوسو میکی روی دا اللہ یو بندو آگا دا کار کرے او دا کار پا دی عربو کی خده چی دی اکثر چی کل سلی چی دا خیر کارو کی ناغا پتی چا دا کارا کئی نا او زمان پا دی خلکو کی دا مشکل شتی چی دا خیر سا کارو کی ناغا بیا او اس خو پیس بک راوت تیرے او دا اس خو بلکل سری پوشت کول واری بس سری پی نشر کوا دا کارمی اوکو طول دنیا تا ورسی نکتا کدی دی خلکو دی سیپت دا گٹلو دا پاری دی کڑے بیا خو سید اوکو دا اللہ رضا پی حاصلینو بیا خو دا اللہ سر دی تجارت کڑے دا یو اللہ سر پرے لگر نو دام کول نیدی پکر دا یو خبر با زیرون کرالا نو دا غر ظالمان دی چی خلک منکی دا اللہ دا کورونو نا و سعا فی خرابی ها کوشش کئی دا ورانولو دا غی دا جماعت ورانول پا دو قسمی سنگا عبادی ورانول عبادت نے خالی کول دا دوان جماعتو نورانول یو سڑے دا عبادی نورانی خدا اعلانیو کچھ دلتا با عبادت نکوی دم جماعتو ران کو کن نو دا طول بگی دن نران اولائک ما کان لهم ان یدخلوها دا کسان ندی مناسب دویل چی داخل شی دا جماعتو نتا الا خائفین مگر یریدن کی فدی کی زیر دے مومنانو تا وقت دا دے چی اے مومنانو خبر ورکے اللہ دیسی وقت برایشی اور روان دے چی دا کفر و کافران ببی یریگ دی جماعتونو تا بدوی ایسی نیشی ننواتے تا سنو بدوم را یریگ او یا پدی کی امر دے مطلب دے چی اے مومنانو دا کافران ویر وی چی دوی بے دی جماعتونو تا ننوزی نو چی سی چی یریگی تا سنو بے اجازت آخری لهم في الدنيا خزي لدوی دا پارا پا دنیا کی زلت تے ولهم في الآخرة عذاب عظيم او لدوی دا پارا پا آخرت کی عذاب لوی دے یو سل سوار لسا نمبر آیت مانے با در سوار درو انشاءاللہ سواب دا یو سل پیزا سم نمبر آیتنا شروع کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا با قرآن بانی پوک اللہ سبحانہ وتعالی مولا توفیق را کی پا قرآن باید عمل کولو او سنچ اللہ سبحانہ وتعالی منگ پا دی مبارک جماعت کی یوزے کریو و درشان دی اللہ سبحانہ وتعالی منگا پا جنت الفردوس کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوزے کی سر دا آغا مومنانو دا آغا ملگرو چی سک دا درس اوری اینی دا طول دی اللہ سبحانہ وتعالی پا جنت کی یوزے کی واللہ علم و صلی اللہ علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین